ولست جنگسالاران هم د پختنی حق لري چې ولې تلای فرصتونه ضایع او خپل جبونه او بانکونه ډک. د ولسمشر غني د اختریس پیغام مهم ټکی وای، جنگسالارانو سره یو ګام پورته کولو ته هم چمتونه یم او د روان وضعیت څخه د وتلو حل لاره لرم. دا چې نورې څه ویلي پاتې معلومات هم دلته وګورئ او چینل هم سابسکرایب کړئ. ولسمشر غني وای، مشروع نظام باید راولو چې د ولس امانت ور وسپارم. ولسمشر محمد اشرف غني د لوی اختر په مناسبت پیغام کې وای، ژر باید مشروع نظام جوړ او قانونیت تامین شي چې په وینا یې هغه ورته د ولس امانت ور وسپاري. هغه د افغانستان د اوسنۍ مسلې حل د طالبانو او سیاستوالو له وس پورته بولي، وای چې طالبان له سیاسي ضعف او سیاستوال د مفکورې له نشتون سره مخ دي. ولسمشر غني زیاتوي، دغه هدف ته د رسیدو لپاره یوې درېیمې لارې ته اړتیا ده او زه بې له دې چې د وطن له خیر پرته ځان ته څه وغواړم چمتو یم په خپلو نظریاتو د دغې لار نقشې په جوړولو او بریالي کولو کې مرسته وکړم. اشرف غني وایي، جنګسالارانو سره یو ګام پورته کولو ته هم چمتو نه یم. غني ویلي، تر هغو چې په ما پورې اړه لري د افغانستان په سیاسي ډګر کې له جنګسالارانو سره یو ګام پورته کولو ته هم چمتو نه یم، خو د هغوی د سیاسي سرنوشت او هیواد کې د اوسېدو حق په اړه پرېکړه د ولس په لاس کې ده. په دې برخه کې یو پاک احتساب ته اړتیا ده چې د ناوړه استفادې عمق روښانه او بیا د هغه له مخې پرېکړه وشي. دغه راز ولسمشر غني وویل، نور د دې وخت را رسېدلی چې په هیواد کې د لوبې اصول مشخصه او ټول یوې نتیجې ته ورسیږو چې څه غواړو. د نظام په شکل او اساسي قانون باید یوې نتیجې ته ورسیږو. د بحث حدود باید واضح شي، خو فیصله باید ولس وکړي. همدا مشروعیت ته د رسېدو لار ده. هغه وویل، د افغانستان د اوسنۍ ستونزې حل د طالبانو تر وس پورته بللې ده او د یو مشروع نظام جوړولو لپاره یې په ټولو د هڅو یو کولو غږ کړی دی. ولسمشر غني وویل، موږ باید اوس ټوله هڅه د دې لپاره وکړو چې مشروع نظام زر جوړ او قانونیت تامین شي چې له موږ سره د ولس پاتې امانت ور وسپارل شي. دغه هدف ته د رسیدو لپاره یوې درېیمې لارې ته اړتیا ده او زه پرته له دې چې د وطن له خیر ډیر څه ځان ته وغواړم چمتو یم په خپلو نظریاتو د دغې لارې نقشې په جوړولو او بریالي کولو کې مرسته وکړم. ولسمشر وویل، تاوتریخوالی او وینې تویېدو زموږ ټولیز روان ته زیان رسولی دی او نور د دې وخت رسېدلی چې ټول سیاسي اهدافو ته د رسېدو لپاره له هغه څه څخه د وسیلې په توګه استفاده رد کړو له اوسني فرصت څخه په استفادې کولی شو په هیواد کې د نیم قرن جګړې او وینې تویولو تاریخ بدل کړو، خو په دې شرط چې د طالبانو له لورې د ډله ییزو اهدافو د ترلاسه کولو لپاره د یوې وسیلې په توګه ترې استفاده ونشي. ډیری طالبانو هم دغه موضوع درک کړی ده. کله دې فرصت څخه استفاده ونه شي، مسؤلیت به یې د طالب رهبرانو پر غاړه وي، خو دې هدف ته د رسیدو لپاره باید طالبان لومړی له ځان او دویم زموږ له مقدس دین چې د تاوتریخوالي مخالف دی بیا له افغان ملت سره سوله وکړي. طالبان باید خپله تنګ نظري له منځه یوسي. د دوی اعمال د اسلام مبارک دین سره ټکر کې دي او له خلکو یې دنیایي حقوق د اسلام په نوم ضبط کړي دي. ولسمشر غني وایي، د آسیا په متحرک زړه د افغانستان بدلولو پلان د طالبانو له وجې نیمګړی پاتې شو. نړۍ د یو بل بحران سره د مخ کېدو لپاره په تیارۍ بوخته ده، خو طالبان د دې بحران په ژورتیا پوهیږي. ځواب منفي دی. طالبانو د عاجلې ګټې لپاره د افغانستان پر طبیعي زیرمو لیلام ګډ کړی او ځان یې تاریخي مسؤلیت سره مخ کړی دی. هغه وویل، نه طالبان دا مشروعیت لري چې د افغانستان قانون په پټو معاملو چاته ورکړي او نه بهرني هیوادونه او شرکتونه دا حق لري چې د مشروعیت په خلاف کې د هیواد زیرمې غلا کړي. زموږ جغرافیه، فضا، اوبه، چاپیریال، قانون او نور ارزښتناک دي او باید په هرې ذریعې دقیق پام او ساتنه وشي. ترنو کتونکو، تاسو مو هم خپل نظریات را سره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.